Eta os chupka daus shakil naste ga kha par kursi jnas shakil da kasan ra pamand ra lo stature upasi stature ive ude ore kana jo dus stature ive ude shakil ko da sada ga one kuch ya stature mo ude ya sa padime sta jnas te da ka shakil le ruzi sana شکل وسه د سیسټم سمیزي موده کړې. اخبالوم په ویډیو کې دا غوښتي وو اخبال سیموزم په خپل ځای ناس. السلام علیکم. دا مریض راوړ ګورې دغه دې دغه امبولانس والا سره هم دی کسان سره هم دی بیا ته شکل لاس اشاره ته چې اخو وي سي کنه مطلب ګاډي کړو یا به مې به چې تاسو ته کړې چې دغه چرته و شراب ته کارت خو پاسې ده نه هونه په خپل ورته ویلي مطلب دا نه دور نه ساتي مو روم کې وو دی ډریسینګ روم کې وو د تکار سٹارټ شې دی د کانو سره دی دې ټایم پورې اوس نه دی شي دوس بیا لاس دې کو پتن نه کیږي چاته سوې دما په خیال د غلط دی دا وته سوې جې ریکارډ راوړه مریض دی وړخه اوس په دې کارډ وختو باندې دی بیا وس هایپر شو مریض خود ورسو مخکې وته نه دی ویلي د کارډ دا بالکل صحیح ویڈیو اپنی کار سر ہو رہی ہے او دی کمپلینٹ دا جمل سٹیچر نه راکړ شي یا سٹیچر نه او سٹیچر په خپل ویڈیو چا وته سن دی ویلی واپس یې پکې مریض را ور دن نه یو دا سکیورټی کارت ولا را اوسې زمونږ وای نو وای ما جوړه سو سکیورټی کارت دا ورکړل شو هغه نه دا اوس شروع سره جوړ کړی کنه دی پیشنټ اٹینډنټ او دا ایسه گزار پیوم کو کنه اور یو من گزار کو دا شکل په زوس دی خوره غوس دای اور یو وو سره شکل یو دا چې ګورو دی ګډ نه نه هم سبب نه دی کړی او په اوپر نور کسانو گزار نه کړی دوسه ته ولاړ دی هغه دې دن سکیورټی کمرې ته دن نو شکل دا ته کله غټ ویختې چې دا د زیات مو دا دا پورې ته چې ولاړ دی دغه امبولانس والا کوم امبولانس سره چې راغلی هغه ولاړ دی دا خو بیا دا نور خلک راغونډ شي که نه د دې سره خو ته شپږ وکسو ډېرو
دا ګوره هغه ته خپل دا سټریچر واپس راوېستو الریډي ګوره دا هغه پاس سټریچر کیو مودي بس نور سټریچر مې وړي خو دا هغه امبولانس کې خپل سټریچر مو Yeah.